د سیمی یو شمیر هیوادونو د شانگهای همکاری و سازمان د بهرنیو چارو وزیرانو د شورا په دو ورځنۍ غونډه کې د نورو مسایلو ترڅنګ د افغانستان د وضعیت په تړاو هم بحث وکړ. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاوروف د شانگهای غونډې د لومړۍ ورځې تر پای ته رسېدو وروسته د افغانستان لپاره د تماس ډلې جوړېدل مهم وګڼل. د غونډې غړو د افغانستان لپاره د شانگهای د همکاری او سازمان د تماس ډلې د فعالیتونو د بیا پیلېدو په ګټه خبرې وکړې. دا یو ګټور میکانیزم د چې څنګه په دغه هیواد کې د وضعیت عادي کولو ته دوام ورکوي او له افغان چارواکو سره مرسته کوي چې د ټولو قومي او سیاسي ډلو د استازو په ګډون د ملت جوړونې له لړۍ ډاډ ترلاسه کړي. بل لور ته د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت په دې اړه په یوه اعلامیه کې په افغانستان کې د ټولګډوني حکومت پر جوړېدو او د بشري حقونو د مسایلو پر مراعات کېدو د ټینګار تر څنګ یو ځل بیا له کابله غوښتي چې له ترهګرۍ سره د مبارزې لپاره جدي ګامونه پورته کړي. فراگیر حکومت دا چې نړیوالې غوښتنه کوي دا د افغان ولس یوه غوښتنه هم ده، ځکه تر څو چې یو ټاکنې بهیر له مخې قیادت رامنځته نه شي نو د داسې حکومت اړتیا وسي چې د ولس ټولې پرګنې پکې خپل ځان وویني. اسلامی امارت د شانگهای د همکاری و سازمان د غړو د دغو څرګندونو په تړاو څه نه دي ویلي، خو تر دې وړاندې یې د ټولګډوني حکومت د جوړېدو په اړه ویلي چې په اوسني حکومت کې ټول قومونه ونډه لري او د غراز د افغانستان خاوره هم د ټولو هیوادونو پر وړاندې خوندي ده. ګورایي کې ګویا گفته می شود کې از خاک افغانستان عملای خود در پاکستان تنظیم میکنه و سازماندهی میکند، ای یک بانجوی بیش نیست. د افغانستان په اړه د شانگهای سازمان د تماس ډلې لومړۍ غونډه په 2020 زیږدیز کال کې جوړه شوه. د افغانستان په اړه د شانگهای سازمان د بهرنیو چارو وزیرانو د شورا دو ورځنۍ غونډه د سه شنبې په ورځ پیل شوه او د چهارشنبې په ورځ به هم دوام ولري.